بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم سورة بقرة دویمه سی پارا آیت نمبر 223 یانې 224 درویشتم ولا تجال الله او مگر زوې نمد الله 226 ولا تجال الله او مگر زوې نمد الله عُرْزَتَ لِأَيْمَانِكُمْ عُرْزَتَ لِأَيْمَانِكُمْ مَنَكُونَ کې د پاره د قسمونو تاسو انْتَبَرُوا دنه کې ناکولونا وتتقوا او د تقوا کولونا وتصلحوا بین الناس او د اصلاح کولونا په میندې خلقو کې والله سميع عليم الله اور دن کې او پواده مخکې امور انتظامیا بیان کړل دا حکم بیان ک چې خزي کلا د بمارې ناپاکي شي نو تاسو هغه یې سره یو ځای کېږئ دی آیاتونو مخکې سره رب د دې چې ک تاسو د دې خزونه قسم خوړلې وي او تاسوغ پهل قسم مات ما کې او خځو سره یو ځای شه د نیکه کارونو نه قسمونه نشي خوړلې جایز خبرونه به قسمونه نه خوړي دا به نه وایي ما خځینه قسم کړې ده زه ما خځینه داسي کړې ده نه نه هرڅه دي چیکړې دي قسمونه پرېګ ده او د الله حکمونه په تیر زمانه کې یو ریواج داو چ خلکو با قسم کولو د بازي نه کوي کارون نه يرما قسم خوڑل چې زبدا کار نکوم زبدانې کې کار نکوم زبده خلکو مینس کې روغه نکوم الله فرمایي چې زمانم او زماد نامې قسم د دا تاسو ډال ما جوړو د نه کوي نه د ځان ساتلو د پاره نیکته دې طبیعت کیږي نا نیکې کی دي خو خانه دا زکات خیرات استل نغواړي نفل او نیک کار کول نغواړي او پخلې وای چې ماته قسم خوړلې یا ته نه قسم خوړې الله فرمایي قسمونا مخره د نیک کارونو نه په قسم نه خوړې

الله اور دین که ده او په هده نو نیکه کارونه کوي او قانون هم داره چې کله سړی د یو جایز کار نه د نیکه کار نه قسم وخوري نو دې به قسم ماتوي رسول الله صلی الله علیه و سلم سره خپل بی بیان او یواورځي چې چل کړهو چې پیغمبر علیه صلوات و سلام بلی بی بیله ورغله او نو دا نورو بیبیانوې مشوره وکړه چې دې روزانه غېله ورزي رازې چې دا س یو چال چل جوړ کوچ دې دا غې نه منکو دا غو بیبیان ډېریوي نو دا دواړو بیبیانو مسله جوړه کړه رسول الله صلی الله وسلم ته اویل چې ستاد خلینا د مغافیرو بويزي مغافیر بوټه د رسول الله ډېر بدیشو او غو بوین بدیشو رسول الله حیران شوه چې ما خدا سيڅنه دي خوړلي د څنګه مانه د مغافيرو بويزي مغافير بوته خو زما ډېر لري بدې شي اخیری ورته بيبي وي چې تا خو شرطه شات مات نه دي خوړلي هغه وی چې او پلانې بيبي کرا تلوم نو هغه ورته په شاتو کې شربت کول او د بس کلو نو وی وی شاغه خمیس کلې ده و چو هو جیدابا دا مچه چدا دا بد مغافیر په بټی ناشته وي د قسې کې دی شی ورسته چې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښشه چې دا خو زماده من کوله د پاره چل جوړ کړي شه ته دی بلی بیبی له ورزه او زمنګ په نامبر کې نو پیغمبر علیه الصلاه و السلام خپش او د خپګان د وجنې شاتونه قسم خوړو چې زماده د الله په ذات قسم یې زب بیا د شات نه خورما نو الله آیاتونه راولېګل ورتاوی فرمایل چې ای پیغمبره لمت حر ماحل ما الله لكم تاسو ولې ځان باندي حراموي هغه سيزونه چې الله تاسو ته حلال کړی وي د بیبيانو او د خزو د خوشالهولو د پاره ته حلال شي په ځان باندي حراموي نو الله حکم وکړو چې تدا قسم مات کا کفاره ورکا او جایز او سیزون نه باینده قسمونه نه خوره نو مونږ تاسو د پاره هم دا مساله ده چې د ثواب کار نه او جایز کار نه به قسم نه خوره او کخوڑلې دیوی قسم به ماتوي کفاره به ور کوي او هغه کار بکای دا یمینه مناقدا یو مثال بیان شو چې سړی مناقض قسم خوڑلې ومزبوطی خوڑلې خو د رواو د ثواب کار نه خوړلې وی نو مات دي کی مخکید یمینو لغو ذکر کئ لا یؤاخذکم الله ننسي الله تاسو بل لغو په لغو به اراده فی ایمانکم قسمون تاسو کې تاسو چې کوم به اراده قسم کوي دخ کې الله تاسو نه نسبه اراده قسم دو قسمه یو هغه قسم ده چې د خلک په خبره خبره خوري والله کدا سوي قسم ده کدا سوي خوده راستي کا خبرم والله خبرم اسی خبري کی خبرو کې عادت جوړ شوی نو دا عادت خنه ده خو په دې عادت الله انسان نه نیسی دویم قسم د لغو والا هغه ده یو سړے پتیری او کار قسم خوري خیال دا وی چې دا ز پسيدا بانديم مثال په توور یو سړے نشتا په کلی کې تا ته چا ویلی دي چې هغه کرا چې ته تله اوستا یقین دې چې هغه کرا چې ته تله خو تا ته پته نشتا چې دې پټته کور کې او کده چرته تلې خو تا ته د په خپه ته لګې د لید چادر طويلي دي چې کراچې لته لې نو تانه چوکته پوسوکي چې فلانې چرته وي ته خو په خپل زړه کې صحیح وایي تواي چې کراچې ته تلې ده زکه چې تاته چا ویلي دي نو تا قسم او خوړو چې قسم دې چې هغه کراچې ته تلې او په حقیقت کې هغه کراچې ته نه وته په خور کېو یا کور کې پټ شویو نو تا خو قسم په غلط او خوړو خوستا اراده د غلط قسم نه وا ستا خیال داو چې د زریشتیاو يم چې دې کرا چل تلې ولته پهوی نه وي اراده دې د غلط قسم نه وا کړې خو غلط شوي دې کې تا لانی نې سي ولکن یو اخزکم لکن نسی تاسو بما کسبت قلوبکم په هغه چې کړې وي زडून نستا سو کم قسم چې تاسو رډنه خوړلې وي مثال تاسو تخیقین وي چې فلانه سړک کراچې ته نه دی تللې خو په دروغ غوایي چې تللې ده چې مقصد دی وي پکی دا قسم ته خره په دروغا نو دی باندې دی الله نیسی والله غفور حلیم الله ډیر بخون کې او صبرناک دی صبر کولو والا دی بخلو والا دی نو کتانہ داسې قسم شوې ده چې تپې نه یې پوي نو تا الله په اغي باندین نه نیسې او کته په پوي قسم د داسې قسم خوړلې ده نو تبو باسا د حق سيز نه رجو او کا صحیح خبر اخطاره کا بیا بده الله معاف کی بس ولا تجال الله او مگر زوې نند الله عرضتن مَنَ كَوْنَ كَلي ايمانكم دپار د قسمونو تاسو انت برود بر نه کې کولونه وتتقو او د تقوا کولونه وتصلحو بين الناس او د اصلاح کولونه په من د خلق کې والله سميع عليم الله اريدن كه او پوهه دے لا ياخذكم الله ننيش الله تاسو

کما صلی الله تعالی ابراهیم و علی ابراهیم انک حمید مجید یا الله د حاضر جمع ایمان کامل نصیب کا سمره څوک چراغلی دی ورته ناس تی زړه حجتون شرعی پورا کا گناہوںه معاف کا مشکلات نه اوساتا بے عزت تکلیفات نه اوساتا نیکامل بچ ورته نصیب کا خواږه کورونه ولا ور کا خپل ژوند ورته نصیب کا یا الله چې چا لاس پر تکړه دې څه حاجت زړه کې نیولې دې حاجات شرعيي بركه اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار